السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو نن به موږ نعت شارټ ویډیو به موږ څنګه جوړو یوټیوب دپاره. یوټیوب ته لومړی به موږ راشو کروم ته. کروم کې به لومړنی موږ واخلو ویډیوز به کوم ځای نه والو، نو کاپي رایټ ټیک شو. فری ویډیوز دي دې ځای نه تاسو رایټ نو کاپي رایټ به پرې نه راځي ټیک شو. فار ایگزامپل دلته ورکې نیچرل فیکسل ته راشي، فیکسل نیم دی فیکسل شو. فیکسل کې به دکه تاسو سره اوپن شي، بیا به راشي دی ویډیوز ته. ویډیوز کې به ورکې نیچرل بیوټیز ټیک شو. دې کې مختلف ویډیوز به تاسو ته ملاویږي، ښه کار دپاره تاسو استعمالولی شئ. دا ویډیوز ده راشي، ډیوریشن هم تاسو کتی شئ. شارټ ویډیوز دپاره دا موږ استعمالولی شو. نو کاپي رایټ د وګورئ 30 سیکنډ دی موږ سره. فری ډاونلوډ باندې کلیک کړئ تاسو، دا به تاسو سره ډاونلوډینګ سټارټ شي. نیټ مسله ده، نیټ سلو دی. دا ویډیو تاسو ډاونلوډ شوله ټیک شو. بله ویډیو به مو خیال دا موږ سره دا د ډاونلوډینګ روان دی ټیک شو. په دې باندې شارټ ویډیو مونږ جوړو. تاسو کینوا اوپن کا، کینوا ته راشئ، ویډیو اپلوډ ته راشئ. یور ویډیوز آلریډي زما ویډیوز دلته کې اپلوډ به والي. فار ایگزامپل دا ویډیو ده، دا موږ سره هغه ویډیو ډاونلوډ شوله. دو منټ کې به وشي. تاسو ایزیلی سیټینګ کولی شئ without any reason. بیا به آډیو ته راشئ. آډیو کې آلریډي بیسټ نه ده، دا د یو طریقې د اپلوډ او اپلوډ کې دا بیسټ نه دی، دا ما آلریډي اپلوډ کړی دی. ویډیو به ډاونلوډ کړي. دې نه بس په یوټیوب چینل تاسو اوپن کړئ. ویډیو ډاونلوډ کېږي آلریډي. موږ به تر هغې پورې یوټیوب چینل ته به راشئ ټیک شو. یوټیوب چینل دی، دا یوټیوب چینل شو.
ویډیو به موږ څنګه وایرل کوو څه طریقه کار دی رابشئ تاسو وای ټي سټوډیو ته وای ټي سټوډیو ته راغلی وای ټي سټوډیو کې به تاسو واخلئ دلته رابشئ اپلوډ کریټ ته به راشئ کریټ کې به اپلوډ ویډیوز واخلئ دا ویډیو موږ سره ډاونلوډ شي دا ویډیوز هم واخیستل شو دې له تاسو نیم ورکولی شئ چې نعت شریف natural beauties دا هیشټیګ تاسو استعمالولی شئ یوټیوب شارټ اسلامیک تاسو همدغه ټایټل دلته کې کافي کې رابشئ Zephyr hashtag Zephyr tag شو براشي Zephyr tag ته راغلی بل به ورکړئ هیشټیګ دې کې به هوم ته راشئ هوم کې به تاسو ورکړئ اسلامیک تاسو له مختلف هیشټیګ به درکړي دا به دې ځای نه کاپي کړئ سمپل چینل ته دلته به یې انټر کړئ هیشټیګ چې څومره زیات وي نو ښه خبره ده وایرل هیشټیګ ورکوئ تاسو تمنیل که تاسو سره یې اپلوډ کولی شئ نو پرابلم نو it's not made for kids show more less شو دلته به راشئ دې کې دا ټیګ دی ټیګ به د کوم ځای نه راغلی دې ځای نه به راخلي دلته به ټیګ ورکړي اسلامیک ټیګ راغی دا به دې ځای نه کاپي کړي ویډیو ایلیمنټس دا هم پکې اډ کولی شئ بله ویډیوز ریکمنډینګ دپاره کولی شئ چیک ته به راشئ نو کاپي رایټ ایشو ویزیبل ته به راشئ پبلش نو وایئ پبلش به ووایئ دا موږ سره د شارټ ویډیو وایرل ټریک دی د ټوټلی څومره ملګري دي تاسو ورسره شیر کولی شئ ریفریش کړئ